سلامونه ملګرو، په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساسي یم. ګرانو ملګرو، دا ویډیو د حساب اپلیکیشن اړوند ده چې څرنګه کولی شو په یاد اپلیکیشن کې خپل ځان دپاره اکاونټ جوړ او وریفای کړو. مخکې له اکاونټ جوړولو څخه راځو د حساب اپلیکیشن اړوند معلومات ترلاسه کوو. ګرانو ملګرو، حساب اپلیکیشن د موبایل په برخه کې یو خوندي اپ ده چې تاسو کولی شئ خپل بیلابیل کارونه د حسابي اپلیکیشن په مرسته ترسره کړئ. هغې جملې څخه د هیواد ټولو داخلي شبکو ته ایزي لوډ او همدارنګه انټرنیټي بستې فعالول. د برېښنا بیل تادیه بغیر د کمیشن څخه. د دې ترڅنګ کولی شئ د هیواد بیلابیلو برخو ته د حسابي اپلیکیشن د لارې پیسې واستوئ. دا او دې ته ورته نورې اسانتیاوې د حسابي اپلیکیشن کې موجودې دي. اوس راځو چې څرنګه کولی شو په یاد اپلیکیشن کې خپل ځان دپاره اکاونټ جوړ او وریفای کړو. ګرانو ملګرو، د اکاونټ د جوړولو دپاره د ویدیو له ډسکرپشن څخه لیدنه وکړئ. دلته لیکل شوي د اپلیکیشن لینک. پر همدې اپلیکیشن لینک باندې به کلیک واخلئ. دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. پر دې ځای کې لومړی دا اپشن ټیک مارک کړئ. آی هاف ریډ د پرایوسي. د یاد اپشن د ټیک مارک کولو وروسته تاسو خپل هیواد انتخاب کړئ. په کوم هیواد کې تاسو استوګن یاست. کله چې تاسو خپل هیواد انتخاب کړ، له هغې وروسته خپل د موبایل شماره په دې ځای کې ورکړئ. ګرانو ملګرو، د موبایل د شمارې د لیکلو وروسته په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. همدغه شمیرې ته یو اته عدده کوډ لیږل کیږي. دغه کوډ به تاسو راواخلئ او وریفای به یې کړئ. د وریفای کولو وروسته تاسو ته یو بل کوډ لیږل کیږي د پین کوډ په ډول. هغه 15 عدده وي. یاد کوډ به تاسو له خپل ځان سره وساتئ. کله چې تاسو دا کار ترسره کړ، له دې نه وروسته تاسو له دې صفحې څخه ووځئ. یعنې ستاسو کار اوس په براوزر کې خلاص شو. له دې نه وروسته راشئ پر خپل موبایل کې پلی سټور یا هم اپ سټور ته په سرچ کې ولیکئ حساب پی. ګرانو ملګرو، د همدا اپلیکیشن به تاسو خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. د ډاونلوډ کولو وروسته پر اوپن اپشن باندې کلیک واخلئ. دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. ګرانو ملګرو، د انګلیش په ځای که چیرې تاسو کلیک واخلئ، تاسو کولی شئ خپله لانګویج د همدې اپلیکیشن تبدیله کړئ. زه انګلیش انتخابوم او په لاندې خانه کې تاسو هغه شماره ولیکئ کوم چې تاسو پر ویب سایټ کې داخله کړې وه. یعنې همغه شماره دلته هم ولیکئ او بیا پر کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. پر همدې ترتیب سره مخ ته راسئ. اوس تاسو ته دا ډول یو پوښتنه کیږي چې تاسو ته کوډ موږ د میسج د لارې ولیکو او یا هم د وتساب د لارې. تاسو به لومړنی اپشن انتخاب کړئ، ځکه ځینې وخت بیا تاسو سره انټرنیټ نه وي موجود او نشئ کولی کوډ د وتساب د لارې ترلاسه کړئ. تاسو به سینډ کوډ دا میسج د لارې همدا انتخاب کړئ او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو، دا ډول یو بله صفحه ستاسو مخ ته راځي. تاسو ته کوډ ولیږل شو، همدغه کوډ راواخلئ او دلته یې کاپي کړئ. د کوډ لیکلو وروسته په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. دا صفحه موږ او تاسو سره تکمیل شوه. اوس که چیرې ستاسو پر موبایل کې وی پی این آن وي، پر خپل موبایل کې د وی پی این اپلیکیشن بند کړئ او بیا همدې اپلیکیشن ته راسئ. په الاو اپشن باندې کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو، دلته به تاسو راسئ، د سیټینګ اپشن باندې به کلیک واخلئ او بار پورته ځای کې تاسو لیکلي دي پروفایل. ګرانو ملګرو، تاسو به راسئ، همدا پروفایل اپشن باندې به کلیک واخلئ او دلته به تاسو دغه خپل معلومات تکمیل کړئ تر څو ستاسو پروفایل وریفای شي. د وریفای کولو دپاره تاسو کولی شئ له الکترونیکي تذکرې څخه استفاده وکړئ. د دې د وریفای کولو دپاره په ایډیټ اپشن باندې کلیک واخلئ. لومړی تاسو څخه د مخ انځور غوښتل کیږي. تاسو به راسئ، په اډ اپشن باندې به کلیک واخلئ او دې ته الاو اپشن باندې کلیک واخلئ. تاسو څخه دغه ډول یو تصویر د سیلفي اخیستل کیږي. په همدې ترتیب سره به تاسو خپله سیلفي واخلئ او بیا به په کانټینیو اپشن باندې به کلیک واخلئ. دا اپشن پای ته ورسید. له دې نه وروسته راځو په وریفیکیشن اپشن باندې کلیک اخلو. آیډنټیفیکیشن، دلته تاسو په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. لومړی به تاسو د خپلې تذکرې د مخ انځور سکین کړئ. له هغې نه وروسته به د خپلې تذکرې د شا انځور واخلئ او بیا به په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. په همدې ترتیب سره تاسو کولی شئ دغه دواړه اپشن یې سره ته ورسوئ. اوس په لاندې خانه کې تاسو خپل لومړنی نوم ولیکئ، فرست نوم. تاسو به خپل هغه نوم ولیکئ کوم چې په الکترونیکي تذکرې کې موجود ده. په همدې ترتیب سره خپل تخلص په لاندې خانه کې ولیکئ په لاست نیم کې. په دا ډول ولیکئ لکه څرنګه چې ستاسو په شناختي کارت کې دغه نومان لیکل سوي دي. په همدې ترتیب سره سټیپ بای سټیپ مخ ته لاړ شئ. خپل تخلص ولیکئ او په لاندې خانه کې تاسو څخه ایمیل ادرس غوښتل کیږي. دا مه ورکوئ، دا تاسو پورې اړه لري، آپشنلي ده. اوس راسئ، ډیټ آف برث انتخاب کړئ او د ډیټ آف برث د انتخاب نه وروسته په کنفرم اپشن باندې کلیک واخلئ.
کولی سئ کال انتخاب کړئ، میاشت انتخاب کړئ او په همدې ترتیب سره ورځ د انتخاب نه وروسته دا خانې چې کله تاسو ټولې تکمیل کړي راسئ جنډر کې تاسو میل انتخاب کړئ، که میل یاست یا هم فیمیل. اوس دلته ګرانو ملګرو خپل ولایت انتخاب کړئ. ولسوالۍ هم پکې شتون لري یا هم ناحیه. که چیرې ستاسو ولسوالۍ پکې نه موجوده کولی سئ مرکز انتخاب کړئ. کاپیټل دلته لیکلي دي همدا انتخاب کړئ. تاسو کولی سئ چې دا ټول معلومات ډیر په اسانۍ سره تکمیل کړئ. کولی سئ د اپلیکیشن ژبه پښتو ته واړوئ. اسانه طریقه یې ده. که چیرې تاسې په منتلی انکم باندې کلیک واخلئ تاسو به خپل میاشتنی عاید انتخاب کړئ او په اډ سنیچر باندې کله چې تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو خپله یو امضا وکړئ، د خپل نوم یو توری دا ډول باندې ولیکئ او بیا په کنټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. اوس موږ معلومات تکمیل سو. تاسو لیدلی سئ ګرانو ملګرو دا تکمیل سو دا لیول. یو ځل بیا راځو په کنټینیو اپشن باندې کلیک اخلو. په همدې ترتیب سره موږ او تاسو ته شاید یوه بله صفحه راخلاصه سي، دا هم په کنټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. اوس یوه بله صفحه موږ ته راخلاصیږي. دلته تاسو څخه لومړنی پین کوډ غوښتل کیږي. هغه وخت کله چې تاسو پر ویب سایټ کې دا خپله شماره داخل کړه نو دلته تاسو ته یو عدد ولېږل سو کوډ د پین کوډ په ډول باندې 4 عدده وي. هغه به په لومړنۍ خانه کې ولیکي او په دوهمه خانه کې به تاسو خپله یو نوی پین کوډ انتخاب کړئ، اسانه چې تر څو بیا له تاسو څخه هیر نشي. تاسو لیدلی سئ ګرانو ملګرو پین کوډ هم بدل سو. یو ځل بیا راځو په کنټینیو اپشن باندې کلیک اخلو. اوس که چیرې تاسو په پروفایل اپشن باندې کلیک واخلئ تاسو لیدلی سئ زموږ پروفایل اوس مهال د فنډینګ حالات کې ده. د 40 ساعتونو په موده کې دا وریفای کیږي. ملګرو تاسو لیدلی سئ چې په یاد اپلیکیشن کې زموږ پروفایل په بشپړ ډول وریفای سو. راځو دې ته چې څرنګه کولی سو د حسابپې اپلیکیشن د لارې یو لړ عاید ترلاسه کړو. لومړی سټیپ، که چیرې تاسې په یو کلي کې ژوند کوئ کولی سئ د نورو اشخاصو د برق بیلونه تحویل کړئ او د حسابپې اپلیکیشن د لارې کمیشن ترلاسه کړئ. د همدې سربیره کولی سئ هغو اشخاصو دپاره چې تاسو د برق بیل تحویلوئ له هغوی څخه هم کمیشن اخیستلی سئ. اوس دا هغه طریقه ده چې موږ د برق بیل د لارې کولی سو عاید ترلاسه کړو. د دې سربیره کولی سئ د نورو اشخاصو د ایزلوډ د لارې هم تاسو ته کمیشن درکول کیږي. که چیرې تاسې بل موبایل ته ایزلوډ کوئ نو حسابپې تاسو ته کمیشن درکوي. دا غوره اپشن دي او 100% د استفادې وړ دي. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې څرنګه کولی سو د برق بیل د حسابپې اپلیکیشن د لارې تحویل کړو د ویډیو غوښتنه کولی سئ په کامنټ کې وکړئ. که چیرې زیات کامنټس راغله نو انشاءالله زه به ورباندې راتلونکي ویډیو جوړه کړم. ملاویږو به پر بل راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.